سلام پر وړاندې کولو سره د یوې بجې خبرونو ته ښه راغلاست. د ننګرهار پاچین ولسوالۍ کې نن سهار د عبدالظاهر قدیر په مشرۍ پاڅون کوونکو د داعش ډلې پورې اړوند د څلورو جسدونو سرونه پرې کړل. پاڅون کوونکي ادعا کوي چې د داعش له لورې د پنځو پاڅون کوونکو د جسدونو د سرونو له پرې کولو وروسته د یادې ډلې د څلورو مړو سرونه پرې کړل. د عبدالظاهر قدیر په مشرۍ د پاڅون کوونکو په وینا د اچین ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې تېره ورځ د څو ساعتانو خطو په پایله کې د داعش ډلې څوارلس غړي وژل شوي چې د څلورو مړي هم ترلاسه شوي او پنځه پاڅون کوونکي هم وژل شوي چې د هغوی مړي د داعش ډلې لاسته ورغلي دي. په زابل کې د وینختې له امله د دولت وو وسلوال مخالفین وژل شول او پنځه نورې ټپیان دي. د زابل د امنیت قمندانۍ د امنیت امیر غلام جیلانی فرایي وایي د غنخته تېره ورځ د یاد ولایت د مرکز کلات خار اړوند په نوخي سیمه کې د سړک جوړونې پر یوه شرکت د دولت د یو شمیر وسلوال مخالفینو له برید وروسته پیل سوه چې سیمې ته د پولیسو په رسېدو سره بریدګر وتښتېدل. د نوموړي په وینا په دې نښتو کې چې درې ساعته دوام درلود دوه پولیس هم ټپیان شوي دي. د فراه په مرکز کې د هغو دو پولیسو مړي وموندل شول چې دوه ورځې وړاندې د ناپیژاندو کسانو لخوا تښتول شوي ول. د فراه د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي د پولیسو دغه دوه سرتېري چې د دغه ولایت د بکوا او شیبکو ولسوالۍ پورې اړوند ول دوه ورځې وړاندې د فراه ښار له خیر آباد سیمې څخه تښتول شوي ول او تېره ورځې په همدې سیمه کې جسدونه وموندل شول. ویل کېږي دغه کسان په ډزو سره وژل شوي دي. د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د افغان ګډو ځواکونو په تازه عملیاتو کې د دولت لس وسلوال مخالفین ووژل شول. کورنۍ چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي په دې عملیاتو کې چې د تېرو څلورویشت ساعتونو په ترڅ کې د هرات، غزني، زابل، هلمند او سرپل ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره او دمګړۍ هم په ځینو ولایتونو کې دوام لري. د دولت اته وسلوال مخالفین ټپیان او شپږ نورې نیول شوي دي. په خبر پاڼې کې په دې اړه چې آیا په دې عملیاتو کې افغان ځواکونو ته زیان اوښتی که نه څه نه دي ویل شوي. په همدې حال کې ملي دفاع وزارت د ورته عملیات په پایله کې د دولت د لسو وسلوال مخالفینو له وژلو خبر ورکړ. د یادې ادارې په خبر پاڼې کې راغلي په دې عملیاتو کې چې د تېرو څلورویشت ساعتونو په ترڅ کې د څلورو ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي. د دولت یو وسلوال مخالف ټپي او یو شمېر وسلې هم د ملي پوځ لاسته ورغلي دي. د خبر پاڼې د معلومات پر بنسټ په دې لړ کې د ملي پوځ یو سرتېری هم وژل شوی دی. او د عراق امنیتي مسؤلین وایي د دغې باد ځواکونو په رمادي ښار کې د دولتي ودانۍ تر څو سوه مترۍ پورې پرمختګ کړی. د سرچینې په وینا دغه ځواکونه هڅې کوي چې دغه ویجاړ ښار بیرته د اسلامي دولت تر نامه لاندې ډلې څخه ونیسي. د عراق د امنیتي ځواکونو په اند ممکن د یادې ډلې نږدې څلور سوه جنګیالي د ښار په منځ کې اوسي. د اسلامي دولت ډله یا داعش نږدې اته میاشتې وړاندې رمادي ښار نیولی دی. دا تر دې مهال وروستي خبرونه تر بیا د الله په مننه.